سلام زمو خبری ټولګي ته خراغلاس نن سه شنبه د کب 12 مچې د 2015 میلادي کال د مارچ له 3 منټې سره سمول لري په سر کې د مهمو خبرونو سرټکی د کابل بانک د کړکیج د یو بل تورن بند کیدل په تاریخ دای قوس خودش مراجعه کرد مطابق فرمان رئیس جمهور فعلا او تحت توقیف است په زابل کې د داعش لخوا د دیر شو برمته شویو د خلاصون عملیات د خاقفان پولیسوالۍ کې نن په 3 بجې کې عملیات شروع شوي دي چې د داعش پر مربوطې ډلې څخه تقریبا په یو محل کې د شپږویشت کسان له منځه تللي د افغان حکومت د سولې له خبرو اترو د پاکستان د علماو شورا ملاتړ او د ایران د اټومي پروګرام د هواري لپاره د باراک اوباما هیله مند دي اوس هم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی د افغانستان بانک پخوانی مرستیال او د کابل بانک د مسالې یو تورن محب الله صافی زندانی شوی دی لوی څارنوالي وایي ښاغلی صافی د کابل بانک د ماتې په تړاو په یو کال بند محکوم شوی و خو نوموړی د محکمې له حکم وروسته وتښتید او له بیرته ستنیدو سره سم په کابل کې ونیول شو بلخوا د کابل بانک د تصفیې مدیریت وایي د ولسمشر غني له حکم وروسته د دې بانک 250 میلیونه ډالره ترلاسه شوي دي دا کابل بانک کړکی چې په هیواد کې تر ټولو لوی مالی فساد دوسیه ګڼل کیږي لا نه محکوم شوی کسانو څخه یو ته نیول شوی دی لوی څارنوالي وایي محب الله صافی چې په یو کال بند محکوم شوی او تښتیدلی و د حکومت د فشارونو د هغه د بانکي حسابونو د تړل کېدو او د جایدادونو د ضبطېدو له امله مجبور شو چې هیواد ته راستون او ځان څارنوالۍ ته تسلیم کړي محب الله صافی د مالیې وزارت په ضمانت له هیواد څخه بهر ته تللی و آقای محب الله صافی که قبلا معاون د افغانستان بانک بود و یکی از جمله محکومین ازی بود که به مدت یک سال حبس تنفیذی محکوم شده بود و در فرمان رئیس جمهور بود که باید او دستگیر می شد و زندان انداخته می شد و تاریخ 10 قوس خودش مراجعه کرد مطابق فرمان رئیس جمهور فعلا او تحت توقیف است کابل بانک څلور کاله مخکې له کړکیج سره مخامخ شو او د دې بانک څخه د پاسه 900 میلیون ډالر غلا شوي دي خو د ډیرو کلونو په تیریدو او د حکومت په پراخو هڅو سره تر اوسه د دغو پیسو لږ برخه ترلاسه شوې ده از شروع بحران کابل بانک تا فعلا 179 میلیون ډالر نقد جمع شده که 48.6 میلیون ډالر دارایی کابل بانک بالای ارگانهای دولتی به فروش رسیده که 179 جمع 48 که در مجموع 228 میلیون دلار از مجموع قرضهای کابل بانک جمع آوری شده له هواده د پوروړو تیخته د پوروړو د اوسېدو د ځای بدلون د پورونو د ورکول لپاره د لازمو سندونو نشټوالی په غیر معیاري بڼه او له ضمانت پرته د پورونو ورکول او په ډله ییزه توګه د پورونو ورکړه هغه ننګونې دي چې د کابل بانک د ټولو پیسو راټولول یې ناشونی کړي دي ما فکر نکنم که تماما پیسه ها به دست بیه اما ما در 100% دی تلاش هستیم کوشش میکنیم که تماما پیسه ها به دست بیه به خاطر اینکه از دارای ملت است و یک لکه بسیار بزرگی بر نظام بانکی افغانستان و بر سیستم اقتصادی افغانستان بوده قرض های منازعوی و قرض هایی که تحت منازع است جمع آوریش فعلا ناممکن است محکمه د کابل بانک په کړکیج کې د یوشتو تورنو د بندي کېدو او د دغه بانک لشپاړه سنورو کارکونکو څخه چې د دې بانک په کړکیج کې لاس درلود د پلټونو حکم صادر کړ خو ډیرې د غشپاړه ستنه له هواده وتښتیدل په همدې توګه لا محکوم شوی یوشتو کسانو څخه چې باید بندي شوی وای یوازې دیار لستنه بندي دي او اته تن نور تښتیدل دي د څرخی پله د زندان یو شمیر هغو بندیانو چې د استنام محکمې لخوا برات ورکړل شوی او اوس هم په زندان کې دي د خوړو په اعتصاب لاس پورې کړ د اعتصاب کوونکو ترمنځ د پښتني بانک پخوانی رئیس هم شته او په یوه لیک کې وایي چې د استنام محکمې ده ته برات ورکړی خو لویه څارنوالي د استنام محکمې حکم نه پلي کوي بلخوا لویه څارنوالي وایي د محکمې پرېکړه تر اوسه دوی ته نه ده رسېدلې دیار لستنه بندیان چې د استیناف محکمې ورته برات ورکړی د دوی د بندي کېدو په اعتراض کې د څرخی پله په زندان کې د خوړو اعتصاب وکړ په دغو دیار لسو تنو کې د پښتني بانک پخوانی رئیس هم شامل دی نوموړی ټولو نیوز ته په یوه لیک کې ادعا کوي چې لوی څارنوالي د استیناف محکمې پرېکړې ته بې پامي کوي او دوی تر اوسه هم په بند کې دي د ښاغلي دیانې خپلوان داسې اسناد وړاندې کوي چې د احکامو د څارنې او پلي کولو عمومي ریاست لوی څارنوالۍ ته لیږلي او له هغوی یې غوښتي چې د استیناف محکمې حکم عملي کړي از تاریخ 29 دلو سال جاری که پارچه بلاغ به دست متهمین داده میشه و به سارنوالی آورده میشه
اینا باید فورا رها می شدن و سلب صلاحیت سلب آزادی متهمین از تاریخ 29 دل و کاملا غیر قانونی است و تیم پشتنی بانک که 13 نفر هستند اینا با استفاده از حقوق مدنی خود به اعتصاب قضایی از دو روز به این طرف دست دادن و طبعا که مسئولیت بعدیشان به دوش لوی سارنوالی می باشه. خلوی اتصاران ولی وایی د استناف محکمې حکم تر اوسه په رسمي توګه دوی ته نه رسیدلې. لوی اتصاران ولی وایی حیات الله دیانی په لومړنۍ محکمه کې په 40 کاله بند او په دوهمه محکمه کې په 5 کاله بند او 1 میلیارد او 392 میلیون افغانیو او 1.5 میلیون ډالر په ورکولو محکوم شوی او تر اوسه د پیسې هم نه دی ورکړی. محکمه محترم استناف حکم محکمه محترم ابتدایی را نقض کردند و اینا مدت 7 سال محکوم به مجازات شدند و همچنان خساره ای که 1 میلیارد و 390 میلیون افغانی و 30 میلیون دلار به پرداخت ازی. تا هنوز دوسیه رسما از طرف محکمه استناف برای ما مواصلت نورزیده. در آن وقتی که دوسیه مواصلت کرد موقف لوی سانوالی وجه آشکار خواهد بود. موقف لوی سانوالی تطبیق قانون است. د پښتني بانک په خوانی رئیس اداره ریچی په دوه دریو کلونو کې یو څلوي ځله د محکمې غونډې جوړې شوې او دوه ځله د دوی دوسیه د لوی څارنوالۍ لخوا مسترد شوې دي او بل اخر د استراف محکمې دوی ته برات ورکړ. د پښتني بانک په خوانی رئیس حیات الله دیانی د اختلاس او لدندې څخه د ناوړه استفادې په جرم په 40 کاله بند محکوم شو او درې کاله کېږي چې له خپل دوه ستنو همکارانو سره په بند کې دی. په داسې حال کې چې په زابل ولایت کې د مخپټو وسلوالو کسانو لخوا د 150 کسانو له تښتول کېدو 9 ورځې تیریږي، خو تر اوسه هم د دوی په اړه هیڅ ډول خبر نشته. د برمته شویو کسانو په کورنیو کې د غم ټغرونه خپره شوي او دوی ډیر سخت اندېښمن دي. بلخوا د زابل امنیه قمندان وایي سړي تښتونکي د داعش جنګیالي دي او افغان پوځیانو د دوی د خوشې کېدو لپاره عملیات پیل کړي دي. د پولیسو دا چارواکي زیاتوي په دې عملیاتو کې هوایي ځواک هم کارول کېږي او تر اوسه د داعش پورې څو تړلي جنګیالي وژل شوي دي. د مخپټو ناپېژاندو وسلوالو لخوا د 150,000 وګړو له تښتول کېدو 9 ورځې تیریږي، خو تر اوسه د دوی د ځای په اړه هیڅ معلومات نشته. په زلونو قومي مشرانو هڅې وکړي چې په دې اړه منځګړي څوک وکړي، خو ظاهرا د دغو قومي مشرانو هڅې بې پایلې وې. د خدای په خاطر د دغه منطقې مرکز وکړي کنی نو خدای د داعش په ټول افغانستان کې د مګر خو اول ور بل د غرغنده او له دغه خاک افغان بل د قومي مشانو د منځګړي توپ د بی نتیجه کېدو په پایله کې افغان فوجانو تیر شپه د دغو کسانو د خوشی کولو لپاره عملیات پیل کړل. د زابل د امنیه قومندان دغه نه پیژاندې مخپټي کسان د داعش ډلې غړي ګڼي او وای تر اوسه په دغو عملیاتو کې په لسګونه جنگلي وژل شوې دي. د خاقافغان پولیس والي کمن په 3 بجې کې عملیات شروع شوې دي چې د داعش پر مربوطه ډلې څخه تقریبا په یو محل کې د شپږ کسان له منځه تللي او بل محل کې څلور کسان شپږ کسان او په ځمن کې یو واسکټ انتحاري هم ترسره شوي دي. د دوو عملیاتو مشري د کندهار د امنیتي قومندان د 202 میوند قلي اردو د قومندان او د زابل د امنیتي مسؤلینو پر غاړه ده. ویل کی چې دغه پوځیان هڅه کوي تښتول شوي کسان روغ رمټ له بنده خوشي کړي. جنرال صاحب رازق دلې په زابل کې د عملیاتو مشري په غاړه لري، هغه نهایي کوشش کوي چې هغه زموږ مسافر ورونه وزغوري او نجات ورکړي. خو د پلازمینې په یوه برخه کې دغه ماشومان د خپلو پلرونو د راتلو په تمه دي. دوی وایي له څو ورځو راهیسې له اوبو او خوړو څخه ډډه کړي او د خپلو اړتیاو د برابرونکو د راتلو په تمه دي. مخایم پلرم به شخص سلامت د خونه بر بګردنده. د خدا بخش میربن چې د خپل خوند راتلو په تمه شي بیش میری وایي نوموړی د ناروغي خور د رسولو لپاره هیرات کړی وو او د راستنی دو پر محلې له دوی سره پاړی کې کی ویلی وو چې تر ماخامه به کور ته راستون شي. مار به قد صدای افت بجه یا اشت بجه قچی اگر روخشته منو مو قصگوت کنه بگو خدا خواست میرسم دیگه. ما تا امروز نه یک اولی داریم از اون، نه یک هیچ چی دیگه بجز از خدا دیگه چاره نداره. شوشف اشت سرایل است بنیار سرایل هم که خدا دکشونم یا د خدا بخش د تختول کېدو پیخي د غورونه ل ایران څخه کابل ته راتلو ته اړستل. دروز بچ د ما زنګ زد کی برادر تو ګومسته د اسیر گرفته یې نمی بود کی دیگه د اردوګا رفتیم او دروز د خانه رسیدیم. د خدا بخش د کورنۍ په شان نوښت نوري کورنۍ هم د خپل وغړو د راستنی دو پته مدي. اوس به ولیدل شي چې د افغان ځواکونو د عملیاتو پایله به څه وي او څه وخت به دغه کسان خپل کورونو ته راستانه شي او دا ماشومان د غم د اوښکو پر ځای د خوښۍ اوښکې توی کړي. د
د پاکستان د علماو د شورا مشر او د اسلامي جماعت ایالتي مشر د افغانستان د سولې د خبرو اترو ملاتړ کوي. د پاکستان د علماو شورا مشر طاهر اشرفي چې د دې وړاندې په افغانستان کې ځانمرګي بریدونه او جهاد راوګڼلي وو، د افغانستان د سولې د خبرو اترو ملاتړ کوي. بلخوا د پاکستان د اسلامي جماعت ایالتي مشر د خپل هیواد له حکومت غواړي چې د سولې په خبرو اترو کې له افغانستان سره همکاري وکړي. اخوا د بهرنیو چارو وزارت د سولې د خبرو اترو د پیل لپاره د پاکستان له هڅو هرکلی کوي. د پاکستان د علماو شورا رئیس او غړو د دوشنبه په ورځ په لاهور کې ویلي دي له مخالف وسلوالو سره د کابل د سولې د خبرو ملاتړ کوي، ځکه د پاکستاني علماو په باور په دغو خبرو کې بریالیتوب به د افغانستان ګاونډیو هیوادونو ته هم بریالیتوب ور په برخه کړي. د پاکستان د علماو شورا رئیس حافظ محمد طاهر اشرفي په دغه غونډه کې وایي دواړه لوري افغان دولت او افغان طالبان باید ستونزې په خپل منځ کې اوارې کړي. که څه هم د پاکستان خلک یوازې د دغو خبرو د مثبتو پایلو لپاره دعا کولی شي، پاکستان او افغانستان دواړه له څو لسیزو جګړو سره مخامخ وو او د افغان حکومت لپاره د دې وخت رارسېدلی چې دا ستونزې د سولې د خبرو له لارې اوارې کړي. له بل خوا د پاکستان د جمعیت الاسلامي ګوند ایالتي رئیس ابراهیم لتلونو سره په مرکه کې د دغه هیواد له حکومت څخه غواړي چې د سولې په خبرو کې له افغانستان سره همکاري وکړي. لیدل کېږي چې د ملي یووالي په حکومت کې کابل او اسلام آباد تر ډیره د دوستۍ لاسونه سره ورکړي او لږ د مخالفت غږ پورته کوي. د پاکستان دغه ګامونه د افغان حکومت له هرکلي سره مخامخ شوي دي. موږ خپل حکومت ته هم دا وایو، خپل فوج ته هم دا وایو چې هغې د افغانانو په منځ کې د مذاکره بین الافغاني مذاکره په دې لړ کې خپل کوششونه وکړي او زیار وباسي. له دې مخکې د پاکستان د جمعیت العلماء اسلام ګوند مشر مولانا فضل الرحمن او د دغه هیواد د علماو شورا رئیس طاهر اشرفي په افغانستان، فلسطین او د هند تر ادارې لاندې کشمیر کې جهاد روا بللی دی. روابط و همکاری های دو کشور در این اواخر وارد یک فصل جدید شده و جانب جمهوری اسلامی افغانستان از تعهدات اخیر کشور دوست برادر و همسایه جمهوری اسلامی پاکستان مبنی بر همکاری های همه جانبه در روند صلح و همچنان تحکیم ثبات در افغانستان استقبال میکنه. د دې مخکې په افغانستان کې د جهاد روا بللو په اړه د پاکستاني ملایانو او مذهبي مشرانو څرګندونې د افغان دولت او خلکو له سختو نیوکو سره مخامخ شوي وو. در استراتژی جدید پاکستان صلح در افغانستان بیشتر اهمیت داره تا جنگ. جنگ برای پاکستان فرسایشی است، جنگ برای نیروهای نظامی پاکستان فرسایشی شده و جنگ برای طالبا هم فرسایشی شده. به اون لحاظ فرسایشی شدن جنگ سبب میشه که تمامی نیروهای خود پاکستان به طرف ایجاد یک نظام نوین و ارتباطات نوین نه تنها با افغانستان بلکه با مناطق دیگه یا با کشورهای دیگه که در منطقه وجود دارن قرار بدن. مونږ اکثر ګورو چې څومره افغانستان کې چې کوم ډلې دي یا د طالبانو ډلې دي سنه سره طریقې سره هغه پاکستان کې هغه لینکس شته پاکستان کې، نو هغه د وجه چې دی پاکستان یو ډېر خپل مثبت کردار ادا کولی شي. اوس لیدل کېږي چې دغو کسانو خپل پخوانیو نظرونو ته بدلون ورکړی او وبلیدل شي چې د افغان دولت د سولې په پیاوړتیا کې د پاکستان د حکومت او دغو کسانو راتلونکي ګامونه به څه وي. په تخار ولایت کې یو دیارلس کلن انجلۍ د جومات له ملا څخه اته میاشتنی اولاد په ګېډه کې لري. دا انجلۍ معصومه نومیږي او اته میاشتې مخکې د جومات د ملا لخوا پرې جنسي تیری وشوه. اوس د اتو میاشتو اولاد په ګېډه کې لري. د تخار د څارنوالۍ چارواکي وایي د جومات ملا نیول شوی او په دې اړه څېړنې پیل شوي دي. دیارلس کلنه معصومه د تخار ولایت په کلفګام ولسوالۍ کې د دیني زده کړو لپاره د جومات ملا ته ورتله، خو دغه 15 کلن ملا پرې تیری وکړ. د تخار د ښځو چارو رئیس وایي دغه ملا له دې پیښې وروسته معصومې او د هغې کورنۍ ته خبرداری ورکړ تر څو د موضوع پټه وساتي. خانم دختر خانم وقتی که ما رو تجاوز 8 ماه پیش 8 ماه قبل ما رو تجاوز قرار میگیره و بالای از این فشار زیادی رو وارد میکنه که اگر یا نه شما صدای خود بلند بکنی و اگر به کسی شکایت بکنی این ما تو رو از بین میبرم، خانواده تو از بین میبرم. معصومه چې اوس د اتو میاشتو امیندواره ده په تخار کې د ماشومانو د اصلاح او روزنې په مرکز کې اوسیږي. قضایای آخر خشونت علیه زنان و تضاد جنسی علیه اطفال واقعا برای کمیسیون نگران کننده هستن و از ارگانهای عدلی و قضایی و از حکومتهای محلی این را میخواه که بسیار با جدیت و قاطعیت با همچو قضایا برخورد بکنند. لابل خود تخار د استناف څاران ولې رئیس وایي د دغه انجلۍ دوسیه دوی ورځې مخکې دوی ته رسېدلې او تیری کوونکی ملا د پولیسو لخوا نیول شوی دی. فعلا د تربیه اطفال است
و دو اوراقش هم که کاپی شده بود دیروز به ما رسید و در ارتباط فایل اصلی که همون ملای بام است و عملا دستگیر است و توقیف در توقیفانه ولسوالی کلاف کن و تحقیقاتش هم جریان دارد. معصومه و کورنه نغواری لرسانوی سر خبری وکری او لمسئول و ادارو در عدالت وقت نکبیم. او په سالنګ کې به د دوو بیړنیو پایو په لګیدو سره تر دوه ورځو پورې کابل ته برېښنا راشي. د برېښنا شرکت چارواکي وایي په سالنګ کې د چپه شویو پایو د بیا رغونې کار په جدي ډول روان دی. خو د ژر برېښنا د برابرېدو لپاره په دې سیمه کې دوه بیړنۍ پایې لګول کېږي، څو تر دوه ورځو پورې کابل ته 120 میگاواټه برېښنا ولېږدول شي. د برېښنا شرکت چارواکي زیاتوي تر راتلونکو درې اونۍ پورې به چپه شوي پایې په بشپړ ډول ورغول شي. د برېښنا شرکت د چارواکو په وینا په سالنګ کې د برېښنا د لیږد شپږ ستنې پر ځمکه لویدلې او درې نورې ستنې په جدي توګه زیانمنې شوي دي چې د دغو ستنو ترمیم او نصبول درې اونۍ وخت غواړي. خو دغه شرکت کابل ته د برېښنا د رسولو لپاره دوې بیړنۍ ستنې درولي او تر دوه نورو ورځو پورې به کابل ته 120 میګاواټه برېښنا راورسېږي چې د برېښنا د نشتوالي ستونزه به 80% اواره کړي. با یک روز یا دو روز دیگه که انشالله که وصل بسازیم به شکل استراری، در حدود 80% برق مشکلات شد در ولایت پروان، کابل و ننګرهار انشالله که کاهش میده. د کابل یو شمېر اوسېدونکي هغو ستونزو ته په اشارې سره چې د برېښنا د کموالي له امله رامنځته شوي دي وایي چې د برېښنا شرکت باید د دغو ستونزو په اواري کې خپلې ټولې هڅې وکاروي. په صدها خانه ببینید شما د شهر کابل برق ندارن، اونایی که برق ندارن او ندارن، تشنوبایشون در مشکل است، مردم در مشکل است، مشکل آب است، مشکل گرم کردن است، مشکل عزیز که مردم است، همه چیز دور شدن. برق یک سهولت است که امروز آسان ترین چیز در کل دنیا برق است. بسیار ضروری است به خاطر تنویر خانه ها و همچنان به خاطر وسایل و تکنولوژی پیشرفته شده، به خاطر استفاده از برق آره بسیار مهم است و این نبود برق بسیار مشکلات زیاده بر ما پیش کنه. د برېښنا شرکت د چارواکو په وینا اوس مهال 120 میګاواټه اوبیزه او 60 میګاواټه حرارتي برېښنا په وار سره په کابل کې ویشل کیږي چې د حرارتي برېښنا لګښت په ورځ کې له 500,000 تر 70,000 ډالرو پورې رسیږي. به هم ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ بهرنیو خبرونو ته. باراک اوباما د ایران د اټومي پروګرام د هواري لپاره اوس تر بل هر وخت ډېر هیله مند دی. اوباما وایي په داسې حال کې چې اوس هم وروستۍ هوکړې ته د رسېدو لپاره ډېرې هیلې نشته، خو د دې هوکړې په اړه هیلې ډېرې شوې دي. نوموړی وویل ایران باید ژمنه وکړي چې لږ تر لږه خپل اټومي پروګرام د 10 کلونو لپاره دروي، څو د تل لپاره د دې دوسیې د هواري لار پرانستل شي. د امریکا متحدو ایالتونو کانګرس ته د اسرائیلو د لومړي وزیر د بحث پارونکي وینا په درشل کې اوباما وایي چې ایران په اټومي خبرو کې جدي عمل کوي او اټوم بم ته د ایران د لاسرسي په تړاو د بنیامین نتنیاهو اندېښنه جدي نه ده. دا احتمال له تیرو دریو تر 15 میاشتو پورې زیات دی چې موږ کولای شو یوې وروستۍ هوکړې ته ورسېږو. ایران باید لږ تر لږه 10 کاله د خپلو اټومي فعالیتونو د درېدو ژمنه اعلان کړي، څو له دغه هېواد سره یو پراخ هوکړلیک ته د رسېدو شونتیا رامنځته شي. اوباما له ایران سره د خبرو د څرنګوالي پر سر د ده او د اسرائیلو د لومړي وزیر نتنیاهو تر منځ رامنځته شوی اختلاف د امریکا متحدو ایالتونو او اسرائیلو د اړیکو د ترینګلتیا په معنا نه بولي. اوباما له رویټرز آژانس سره په مرکه کې په روسیه کې د پوتین د یو مخالف سیاست ول وژنه په یو ډول په اوکراین کې د مسکو د لاسوهنې له څرنګوالي سره په تړاو کې بولي. دغه څه غوښتنه چې ما کړې ده د بوریس نیمتیسوف د وژنې په تړاو د بشپړو څېړنو ترسره کېدل دي. دا پېښه د دې ښودنه کوي چې په روسیه کې مدني ټولنه، خپلواک خبریالان او نور له زیاتېدونکو ګواښونو سره مخامخ دي. اوباما د ټکنالوژۍ پر امریکایي شرکتونو د سختو قوانینو د لګولو لپاره د آسیا د تر ټولو ستر اقتصاد یعنې چین پر هڅو نیوکه کوي او وایي که بیجنګ غواړي له امریکا سره راکړه ورکړه ولري، باید په خپلو سیاستونو کې بدلون راولي. د هند بهرنی چارو وزارت مرستیال له پاکستانی چارواکو سره د خبرو لپاره نن اسلام آباد ته ورسید. اس جی شنکر له خپل پاکستانی سیال سره په خبرو کې د دواړو هیوادونو د ستونزو د هواري تر ټولو غوره د سولې لپاره غوره لار بولي. ټاکل شوې ده د هند بهرنی چارو وزارت د چارواکي د پاکستان د لومړي وزیر په ګډون د دې هیواد له نورو چارواکو سره هم وګوري.
او د روسیې د حکومت د مخالفینو د مشر بوریس نتسوف د جنازې مراسم نن په مسکو کې د زرګونو کسانو په شتون کې تر سره شول. د برېټانیا پخوانی لومړی وزیر جان میجر او په مسکو کې د امریکا متحده ایالاتونو سفیر جان تیفت د نړۍ د هغو مشرانو په ډله کې و چې د ښاغلي بوریس د جنازې په مراسمو کې ګډون وکړ. د هم اقتصادي خبرونه د کرنې او بولګولو وزارت په راتلونکي کال کې د کرنې د حالت په اړه روښانه تصویر نه لري. په داسې حال کې چې د سږ کال په ژمي کې تر اوسه لږ واوره او باران اورېدلی، خو د کرنې وزارت چارواکي په راتلونکي کال کې د وچکالۍ د نه راتلو په اړه یوازې هیله من دي. بلخوا د افغانستان د علومو اکاډمۍ د جغرافیې څیړنو برخه وایي د تیرو دیارلسو کلونو د پایلو له مخې ښایي چې افغانستان په راتلونکو لسو کلونو کې له څو وچکالیو سره مخ شي. په داسې حال کې چې په ټول هیواد کې کروندګر د سږکال د ورښتونو د لږوالي او د اوبو د کموالي د احتمال او د راتلونکي کال د وچکالۍ په تړاو اندېښمن دي. د کرنې او اوبو لګولو وزارت چارواکي د راتلونکي کال د وچکالۍ او د اوبو د کموالي د ستونزې نه رامنځته کېدو ته خوشبین دي او د وچکالۍ د کېدو په حالت کې د هیڅ یو پروګرام د لرلو خبره نه کوي. د می هفته های بعدی هم ما بارانهای خواه داشتیم و این بارانا اگر تکافل بکنه تراکم آب بندها آب دریاهای ما شماره امیدواری بر ازی بیشتر است که چی باشه. ما به طرف خوشحالی نرویم. خود افغانستان د علومو اکاډمۍ د جغرافیې د برخې څیړنې ښیي چې افغانستان په تیرو 500 کلونو کې په هر لس کلنه دوره کې له دوه یا درې وچکالیو سره مخامخ شوی دی او د دې اکاډمۍ د څیړونکو په وینا د ورښتونو کموالي ته په پام سره له تمې لرې نه ده چې افغانستان ډېر ژر له وچکالۍ سره مخامخ شي. هر دهه اگر از 50 سال گذشته به مانند قبلیش تکرار شود، ما میتونیم که بگیم حداقل دو خوشحالی شاد بر 10 سال آینده ما داشته باشه. د کرنې او اوبو لګولو وزارت چارواکي د ننګرهار، نورستان، لغمان، کونړ، فراه، بادغیس، پنجشیر، غزنی او کاپیسا په ولایتونو کې د ورښتونو زیاتوالي ته په اشاري سره په دغو ولایتونو کې د کرنې او بڼوالۍ د حاصلاتو زیاتېدو ته هیله من دي. په داسې حال کې چې د هیواد په نورو برخو کې له وچکالۍ سره د مبارزې لپاره د کوم ځانګړي پروګرام په تړاو څه نه وایي. د ځمکو غصب د کابل د کمری صنعتي پارک د جوړېدو مخنیوی او د برېښنا نشتوالی د ننګرهار د حصار شاهي صنعتي پارک د جوړېدو د کار د مخنیوي لامل شوي دي. د افغانستان د پانګونو د ملاتړ اداره د اراضي خپلواکۍ اداره د کمری صنعتي پارک د ځمکې په نه تصفیه کېدو او د برېښنا شرکت د حصار شاهي صنعتي پارک ته د برېښنا د نه برابرېدو له امله په ناغېړي تورنوي. بلخوا د اراضي خپلواکۍ اداره او د برېښنا شرکت وایي ډېر ژر به دا ستونزې هوارې کړي. که څه هم د کابل د کمری د صنعتي پارک د جوړولو لپاره شاوخوا لس کاله وړاندې څه باندې 4600 جریبه دولتي ځمکه ځانګړې شوې وه، خو د آی سا ادارې د چارواکو په وینا دغه ځمکې غصب شوي دي او د ځمکو اداره تر اوسه پورې پر دې نه ده توانېدلې چې دغه ځمکې د آی سا ادارې په واک کې ورکړي. بعضی اشخاص اسناد دیگر را دارن، میگن که زمین مثال تعلق به ما داره، این زمین به او اساس که در فیصله کابینه آمد که تقریبا این زمین تعلق بگیره به اداره به ارگانی که باید به خاطر پیشرفت امورات صنعتی باید به کار گرفته شود. خود افغانستان د ځمکو خپلواکۍ اداره وایي چې د کمری د صنعتي پارک د ځمکو حقوقي ستونزې اوارې شوي دي او دغه ځمکې به ډېر ژر د آی سا ادارې په واک کې ورکړل شي. زمین مورد نیاز اداره محترم آیسا به جانب وزارت تجارت و اداره آیسا ما آماده انتقال هستیم. انتقالش ادامه داره، پروسه شدید قانون تکمیل شوه، اونا مالک زمین است. او خود آیسا اداره وایي چې د ننګرهار د حصار شاهي پارک د بیخ بنسټونو د جوړولو لپاره څه باندې 40 میلیون ډالر د نړیوال بانک او څه باندې 2.5 میلیون ډالر د آیسا ادارې لخوا ځانګړي شوي دي، خو د برېښنا د نشتوالي له امله په دغه پارک کې د بیخ بنسټونو د جوړولو کار درېدلی دی. حصارشاهی که تقریبا بالاتر از 20 میلیون دلار در اونجا سرمایه گذاری شده از طرف بانک جهانی و از طرف اداره آیسا اونجا سرمایه گذاری شده، تقریبا بیشتر به نزدیک به 100 فابریکا اونجا زمین توزیع شده و 35 فابریکا نموج امکار احاطه و زیربنای خود آغاز کردن، لیکن اونا ما فعلا منتظر به می هستند که اونجا باید برق برسه. بلخوا د برېښنا شرکت هم د حصارشاهی پارک ته د برېښنا در رسولو لپاره د چمتووالي خبر ورکوي. د افغانستان برېښنا شرکت مصمم به ای است که به پارکهای صنعتی برق توزیع کنه و برق برشان بده، مگر شما خود میدانید که فعلا ساخت ساز شبکه ها هستیم و کمبود انرژی را داریم. انشاءالله که با وصل نمودن برق تازه که ما از ترکمنستان میگیریم ما 100% را در نظر میگیریم.
تر اوسه پوری په حصار شاهی صنعتي پارکی پر پنګوالو سل جری بزمکه ویشل شوې ده او تر دا مهاله دغه پارک د 15 دیر شوکارخونو بیخ بنسټونه جوړ شوې دي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د یو شمیر بهرنیو سره په وړاندې د افغاني پیر به یو امریکایي ډالر و 50 افغانۍ او 15 د چپولا یو ایرو څلور شپې ته افغانۍ او اویا پوله د امارات یو درهم 15 افغانۍ او اویا پوله زر هندۍ روپۍ 910 افغانۍ زر ایراني تومنه 14 افغانۍ او اتیا پوله او زر پاکستاني روپۍ په 501 شپې ته افغانۍ بدلېدي. او دا هم سپورتي خبرونه. د افغانستان او استرالیا ملي لوبډلې د دویم ځل لپاره له یو بل سره مخ کیږي. د هیواد د کرکټ ملي لوبډله سبا د کرکټ په نړیوالو 50 اوریزو سیالیو کې او په خپله څلورمه لوبه کې د استرالیا پر وړاندې د لوبې ډګر ته ځي. د افغانستان او استرالیا لوبډلې له دې وړاندې یو ځل په اماراتو کې سره مخ شوي دي. د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي په نړیوال جام کې د هیواد د کرکټ لوبډلې ترسره شوې لوبې ستایي. افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې د نړیوال 50 اوریز جام سیالیو په دریو لوبو کې چې د بنگلاديش، سریلانکا او سکاتلند له لوبډلو سره وکړې ښې لوبې نندارې ته وړاندې کړې. اوس د پلازمینې یو شمېر اوسیدونکي پر دې باور دي چې افغان کرکټ لوبغاړي د استرالیا لوبډلې پر وړاندې لوبه کې دغه لوبډله له ستونزو سره مخ کولای شي. تیم کرکټ افغانستان با وجود از اینکه با جوان است با کشورهای که مسابقه دادن بالاتر بوده و پیشتر هستند و امیدوار هستیم که فردا هم با کشور استرالیا بتونن برنده شوند. موږ ډیر خوشحالی چې زموږ ملي ټیم په جام جهانی 2015 کې حصہ اخیستی دی او دوی اشتراک کړی دی او دوی ښې لوبې ترسره کوي. موږ غواړو چې دا پاتې درې لوبې کې هم دوی داسې ښه پرفارمنس وکړي او غلط فیلډنګ ونه کړي او غلط بیټ ونه کړي. ځکه استرالیا ټیم په قدرت د جهان است او شکست دادنش ممکن است، اما امید است که بازی جان مرده در مقابل استرالیا افغانای ما انجام بده. که څام د هیواد د کرکټ ملي لوبډله د لومړي ځل لپاره په 50 اوریز نړیوال جام سیالیو کې ګډون کوي، خو په الف ډله کې د انګلستان او سکاتلند تر لوبډلو غوره لوبډله ده. او د هیواد د کرکټ ملي لوبډله د 50 اوریز نړیوال جام سیالیو په لړ کې سبا د استرالیا د لوبډلې پر وړاندې د لوبې ډګر ته ځي. اخوا یو شمېر افغانان چې په استرالیا کې ژوند کوي هیله مند دي چې افغانستان وکړی شي، استرالیا ته ماته ورکړي او بریا خپله کړي. همدې سپورتي خبرونو سره از مو خبري ټولګه هم پای ته رسیږي. تر بیا مو په لویه بخون کې خدای سپارم.